هیڅ خبر نشي لزانه و جانانه سړی مړ شي هیڅ خبر نشي لزانه و جانانه سړی مړ شي زار شم خارې ناپرسانه پاسانه سړی مړ شي او څوک چې تا پسې روان وي تل تر تله به یادېږي څوک چې تا پسې روان وي تل تر تله به یادېږي خو چې ستا نه رستو کېږي باچا خانه سړی مړ شي څوک چې تا پسې روان وي تل تر تله به یادېږي خو چې ستا نه رستو کېږي باچا خانه سړی مړ شي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ډېره زیاته مننه کومه چې موږ به راغوښتلو څو شعرونه چې ورک د شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی ورک د شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی او امن یو مسلک دی ما پې کلک ایمان راوړی دی او دلته کې د خلکو ځکه تورې جګې کړي دي دلته کې د خلکو ځکه تورې جګې کړي دي دلته یو جنۍ په یو هلک ایمان راوړی دی دلته کې د خلکو ځکه تورې جګې کړي دي دلته یو جنۍ په یو هلک ایمان راوړی دی او څو شعرونه نور چې سترګې چې پټې کړم رڼا اخلمه سترګې چې پټې کړم رڼا اخلمه زه په لاسونو باندې ساه اخلمه سترګې چې پټې کړم رڼا اخلمه زه په لاسونو باندې ساه اخلمه او که یې هم دغسې ونه پېژندم خپله نامه به ورته بیا اخلمه سو شعرونه نور چې ما پسې ارمان درځي که نه درځي ما پسې ارمان درځي که نه درځي څه ناڅه خفګان درځي که نه درځي او ای وستا جې حال د وطن څنګه دی سکول ته ماشومان درځي که نه درځي او ای د پښتنو قاتله ووایه ای د پښتنو قاتله ووایه قبر ته ماران درځي که نه درځي سو شعرونه نور چې په ترنم کې به درته ډالۍ کړمه سوچی جانان رازی رازی زب سر تو رایما سوچی جانان رازی رازی زب سر تو رایما منکی چتوان رازی رازی زب سر تو رایما منکی چتوان رازی رازی زب سر تو رایما زما بخمل گیڑے گیڑے زلفی فرنگو وستے زما بخمل گیڑے گیڑے زلفی فرنگو وستی چی عجب خان رازی رازی زب سر تو رایما منکی چتوان رازی رازی زب سر تو رایما همدرد صاحب شعر دی چې د تسنس شوي پښتنو د پیوستون څوک دی نور د تسنس شوي پښتنو د پیوستون څوک دی نور چې باچا خان رازی رازی زب سر تو رایما منکی چتوان رازی رازی زب سر تو رایما سوچی جانان رازی رازی زب سر تو رایما منکی چتوان رازی رازی زب سر تو رایما د خپل غزل څو شعرونه درته وایم چې د محبت ولني بارانه حد دې وکړو د محبت ولني بارانه حد دې وکړو چې رایسار دې کړمه زه جانانه حد دې وکړو لاس چې دې تنګ شو نو تا ځکه قرباني ورکړله لاس چې دې تنګ شو نو تا ځکه قرباني ورکړله د مزدورۍ په پیسو جوړ پیزوانه حد دې وکړو او بس دومره وه چې لوپټۍ د خور هم بیلله بس دومره وه چې لوپټۍ د خور هم بیلله د جوارۍ اخرني تاوانه حد دې وکړو او چې څوک د لرې را روان وي ستا ګمان پې کوم چې څوک د لرې را روان وي ستا ګمان پې کوم ستا د راتلو امکانه حد دې وکړو
او زه پزړه کې زما پزړه کې ستا ښکلا او کرني لوبې کوي تا کې رالوی شومه زما مردانه حد دې وکړو ډېره ډېره مهرباني